متي الله تراب صاحب نو وفات سو الله دې سانو سره وکي الله دې مغفرت وفرمایي الله دې جنت عدن نصیب کړي د قبر لره خلق راځي چې خلق راځي نو بیا اغلوی تصویر د جوړ کړي بیا ګلان سره سپین ګلان دراوړي د پر قبر یې کښېږدي ته چې دلته راغلی د قبر لره د ځان دپاره که د تراب دپاره که د تراب دپاره راغلی دا تا د تراب سره ظلم وکړي تراب په ژوند کې دا شان کول یا تراب خو مسلمان و الحمدلله تراب خو د دې شانو څخه لرې و الحمدلله تا څنګه دا چمونه دا شرک مې د کومې خوا شروع کړی پښتنو دا مې د کومې خوا شروع کړي دا چا در وښوئ متي الله تراب په قبر کې پروت یې هغه ته الحمدلله و آیت الکرسي و د سوره بقرې آخري رکوع راواخله هغه ته قل والله ګټه کوي هغه ته دعا ګټه کوي ته ولې رالی تصویرونه دې راخیستي دي دا د عیسایانو قبر دی دا د هندوانو قبر دی دا د مشرکانو قبر دی دا د کافرانو قبر دی یا دا شان خو موږ د کافرانو پر قبر ولیدل تا څنګه دلته راوړل ولې دې راوړل فضل حق ده چې متي الله تراب صاحب ورور دی هغه ته وایم خیال کوه د متي الله تراب زوی ابدال دی هغه ته وایم خیال کوه د خپل بابا قبر دې شان سره وګرځوه قطعا نه مه کوه که ته د خلکو مینه ده دې ته مینه نه ویل کېږي دې ته ظلم ویل کېږي و دې ته ظلم وایي و دې ته زیاتوب وایي ته راغلی ما لره دعا راته وکړه ستا د دعا په انتظار یم ستا دعا به زما دپاره په قبر کې د راحت سبب وګرځي د اطمینان سبب وګرځي ته ولې راغلی چې زما پر قبر یې تصویر جوړ کړي کښېږدي شوی دا تا ته چا وویل ظلم دی او دا شرک دی دا شرک کله شروع سلو دا پښتنو استاذه شروع کړی دی ګیلمن وزیر راواخلئ الله دې شهادت قبول کړي الله دې احسان سره وکړي الله دې جنت عدن نصیب کړي لوی مزار ور باندې جوړ شو ټیک د سید مزار می جوړ کړه قسم د شریعت مطابق خبره نه ده دا تصویرونه چا در وښول دا تصویرونه په دې مزار کې چا در وښول او پښتنو ولې مو دین ته شاور وګرځوله ولې مو الله ته شاور وګرځوله ولې مو رسول ته شاور وګرځوله موږ پښتانه خو په دین او په اسلام ډیر ښاغلي وو ډیر مطلب ښایسته ولو موږ ډیر خوندور ولو دا مې کومه سلسله شروع کړله و د ګیلمن وزیر ته دا تصویرونه پیدا کوي یا دا وتا ته پیدا کوي او بیا تر ولاړ شو ګوره نن دغه دا شرک نه دی شرک دا څنګه شروع شو دا شرک دا شروع شو چې په خوا قومو کې د دې پلرونه مرسو نکاګان مرسو شیطان را دې مشوره ورکړه څنګه مشوره ورکړه مشوره دا ورکړه ولته ولاړ سه د پلان یا د نیکه تصویر جوړ کا بس د دې په کمره کې لګېدل دا به یو یادګار قرار دی جوړ کړي چې جوړ کړي هغه اول دویم درې نسل خلا ټیک دی بابا دی نیکه دی پروت یادګار دی په آخر کې بیا سجدي ورته شروع شو اصل شرک چې شروع شوی دی هغه د شیطان په مشوره شروع شوی دی نو نن دلته دا شرک د کومې خوا شروع شو که ته وایې چې مولوي صاحب تصویر حرام دی تیم اخلي زم حرام کار کوم زم حرام کار کوم خو دومره را سره وکئ په ژوند کې د حرام کار وکړو د مرګ بعد خې نه وکړو د مرګ بعد ګیلمن و خپل قبر ته پرېږده ګیلمن د الله رسول فرمایي دا قبر چې دی دا د جنت د باغو څخه یو باغ دی د جهنم د کندو څخه یوه کنده ده ورپرېږده ودې ته پرېږده متي الله تراب و آخرت ورته پرېږده دا تا کومه سلسله شروع کړله دا په ډاګه وایم دا په ټینګه وایم دا خاص کر و منظور پښتون ته وایم دا خاص کر د ګیلمن و کورنۍ ته وایم تصویرونه لرې کوي په دې دی زیریږي په قبر کې وده ته تکلیف ورسیږي دته مشکل رسیږي هیڅوک بس دا رقم لاس پورته کړی تصویر واخلي لاسونه یې لکي راسه دعا وکړه چې الله د دې مردگانو مغفرت وفرمایه یا الله د دې شهادت قبول کړه یا الله د دې سره احسان وکړه یا الله د دې پر کور باندې برکتونه دا د الله د رسول طریقه ده په دې کې د مړي ګټه ده ته ولې د ځان ګټې ته ګورې نو دا مې سخته خبره ده زموږ پښتنو زستی ملګری یم تر ډېره حد مې ملګری یم خو ملګرتیا به پرېږدو نه یو زموږ ښځې راولاړې سولې د نارینهو سره په پاتاو کې کښېني دا اوس سیاست مسیاست چې شروع کړی غلط کار دی ناجایزه کار دی میکه و خوري کور ته کښېنه پروا نه لري صحیح ده کور ته کښېنه ته خدای ښځه پیدا کړې زورونه مه وهه او دویم دا زموږ پښتنې ښځې راولاړې سوې لاسونه میلاوئ ولې میلاوئ بې نظیره د چا سره لاسونه نه میلاول کې په ژوند کې د 5 کسانو سره میلاو کړي په زرو ځایو کې لاسونه نه میلاول ته ولې میلاوئ په کم بنیاد ملاوي په کم حساب ملاوي کته وایي زه د ورور په نظر ورته ګورم نو پیغمبر علی صلوات والسلام مبارک له یو شزر الله لاس ملاوي د غوښت الله رسول الله جایز نه بی عائشه صدیقه فرمای محمد رسول الله په خپل ژوند کې د چا سره شې سره د ناولد بیگانه شو سره د الله رسول الله سره ملاو کړي ته ولې ملاوي دا د اسما پښتنو ته وایم دا سیمه کوي دا پر بل مر روان یو
ګوره الله پاک نصرت څخه اخیستی دی څومره ستړي یو څومره ستومانه یو څومره ذلیل یو څومره خوار یو ورسې به باجوړ خواره پوښتنه وکړي پوښتنه خواره وکړي موږ د غزې څونه ډېرې خبرې کوو دلته راسي پوښتنه وکړي نو د الله پاک سره به دښمني نه کوو د الله پاک سره به بدي نه راخلو پر سر کني الله پاک مې یو قدم پر مخ نه بیایي نو په دې وجه باندې زما یاران ملګري ډېر په درد ورته وایم داسې نه دښمني نه در سره لرم نه دښمني در سره کوم نه د دښمنۍ ضرورت شته نه د دښمنۍ ځای دی ها موږ به دین تر پښو نه لاندې کوو اسلام به تر پښو نه لاندې کوو قبر به قبر او بیا به کور کور ته به د کور حیثیت ورکوو قبر ته به د قبر حیثیت ورکوو که پر قبر هم موږ هغه چمونه کوو د دې مثال دی دا تصویر سړی پر قبر باندې مطلب لګوي یا راوړي یا یې ږدي لکه یو سړی ډول والا راولي قبر ته ودې ته ونسه ډول ووایه بد یې بولیاوه سرنا ووایه بد یې بولیاوه موزیک ووایه بد یې بولیاوه نو دا ولې بد نه چې کوم شی الله او رسول بد بلل ته هغه بد نه بلې که تا بد بلې ته به هغه ته بد وایه یا چې الله او رسول بد بللی موږ هغه بد بلو نو لهذا موږ به د خپلو مردګانو سره داسې نه کوو الله یې د دې سره احسان وکړي الله یې د ټولو مغفرت وفرمایي الله پاک دې پر دې ملت ورحمیږي الله دې پر دې قوم ورحمیږي الله دې پر دې وطن ورحمیږي الله دې دا پریشانۍ دا غمونه تکلیفونه مصیبتونه خاص کر د باجوړ راواخله الله پاک دا مصیبتونه لري کړي الله دې دا پریشانۍ لري کړي الله دې دا غمونه لري کړي الله پاک دې پښتانه په آرام کړي الله دې پښتنو ته سکون ورکړي الله دې هر مسلمان ته سکون ورکړي خاص کر غزه راواخله خاص کر فلسطین راواخله خاص کر بلوچی علاقه راواخله خاص کر افغانستان کې پریشانۍ هر ځای چې د مسلمانانو ټول ته دې الله پاک اطمینان سکون آرام ژوند ورنصیب کړي الله دې ویل اوریدل قبول منظور وګرځي الله دې پر دې تور مشتمر راکړي چې موږ مرو دا ویلا اله الا الله محمد رسول